د روژې په آخره عشره کې یو مهم عبادت چې هر مسلمان ته پکار دا ده چې د عبادت ته وخت ورکړي. د دنیا کارونه نه خلاصېږي، د دنیا مشاغل او مصروفیات هېڅکله نه خلاصېږي. هغه وخت خلاصېږي چې خدای نه خسته ستا روح وختي ته قبر ته وشوه که بیا نو ته فارغه. نه د کور مشاغل خلاصېږي، نه د کاروبار مشاغل خلاصېږي، او نه د پیسو مشاغل او مصروفیات خلاصېږي. هېڅ مصروفیات په دنیا کې نه خلاصېږي. ځان به په خپله قصدن ورته فارغه کوي. دا عبادت چې کوم دی اعتکاف دی، د اعتکاف ته باید ډېر مسلمانان کوشش دا وکړي ځانونه ورته فارغه کړي. داسې وخت باید راسي چې په یوه کلي کې د 10 معتکفین هم باید زیات وي، ځکه دا ډېر فضیلت والا عبادت دی، دا ډیر فضیلت لري دا عبادت. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من اعتکف یوما ابتغاء وجه الله تعالی، که چیرې چا د الله د رضا په خاطر باندې یوه ورځ اعتکاف وکړي، یوه ورځ اعتکاف یې وکړي، الله سبحانه وتعالی چې دته د دې په عوض کې ورکړي جعل الله بینه وبین النار 3 خنادق. الله د ده او د جهنم د اور په مابینځ کې، د ده او د جهنم د اور په مابینځ کې 3 خندق پیدا کوي. الله د هر خندق په مابینځ کې به فاصله لکه د مشرق او د مغرب دومره، یعنی مطلب دا سړی په اعتکاف د جهنم د اور نه خلاصېږي چې 3 خندقونه الله پاک جل جلاله دومره اندازه د ده او د جهنم د اور په مابینځ کې وګرځول چې د یوه خندق اندازه چې کوم ده، د یوه خندق اندازه هغه دومره فاصله لري لکه مشرق او مغرب. څومره فاصله ده دا رقم چې 3 وارې واچوي. معلومه خبره شوه چې الله د جهنم د اور څخه په دا عبادت باندې خلاصوي. خندق څه ته وایي؟ پخوا زمانه کې چې به دا جنګونه کېدل نو کله چې به د یو چا یا د دشمن خوف پر دې علاقه باندې د غلبې یا د تسلط خوف چې دا به پر موږ حمله وکړي نو شاوخوا به یو غټ ژور کړی او په پراخ اندازه باندې به یې وکړي چې دشمن به بیا نه سوی پراوښتلی، بیا به دا خلک د دې دشمن څخه محفوظه وه. نو که سړی اعتکاف وکړي الله سبحانه وتعالی د دغه اعتکاف په وجه دی د جهنم د اور څخه د دغه 3 خندقو په فاصله باندې الله دی ساتي. څومره غټه خبره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د معتکف په باره کې چې معتکف یعکف الذنوب ویجرى له من الحسنات كعامل الحسنات كلها. معتکف په حالت د اعتکاف کې الله سبحانه وتعالی د ده ګناهونه معافوي. یعکف الذنوب د ده ګناهونه معافیږي. او بل دا چې د اعتکاف څخه د باندې پر بیبان خلک کم نیک کارونه کوي، د مریض پوښتنې ته ورځي، وسیله او قرابت کوي، بل کوي، بل نیک کارونه کوي. هغه کارونه الله سبحانه وتعالی د ده په عمل کې اجرا کوي او ثواب یې لیکي لکه دی چې په خپله د عملونه کوي. سبحان الله. یعنی معتکف که د اعتکاف په سبب باندې د باندې نسي وتلی، هغه عمل نسی کولی نیک عمل چې نور خلک یې د باندې کوي، ځکه دی چې کوم دی په اعتکاف کې دی، دی محبوس دی. نو الله سبحانه وتعالی د هغه خلک چې پر بیبان کم نیک عملونه کوي الله سبحانه وتعالی هغه خلکو چې کم اعمال دي د هغه اعمالو په اندازه د ده په نیکي یا په عملنامه کې هم هغه حساب نقل کېږي. څومره بهترین عبادت دی. یو روایت کې راځي قسم دا روایت موضوع دی، موضوع لنا البته سند ضعیف دی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې که چیرې چا په روژې په میاشت کې اعتکاف وکړي الله سبحانه وتعالی د 2 حج او د 2 عمرو ثواب الله سبحانه وتعالی ورکوي. که څه هم دا روایت چې کوم دی دا په سند کې د ده بحث ته، خو البته الله سبحانه وتعالی د دغه اعتکاف په کولو باندې دته امید شته چې الله اجرونه ورکړي. لہذا اعتکاف ډېر مهم عبادت دی. علما لیکي چې د معتکف مثال سره کم دی.
د معتکف مثال دا رقم دی مثل المجرم القى نفسه بین یدی الرحمن د هغه مجرم رنګ مثال لري چې دی خپل ځان د الله سبحانه وتعالی په دربار کې واچي بند کړي چې خدای در هغه ساعته پورې نه وځم چې تا بخښلی دی. سبحان الله. یو معتکف یو کس چې د کور بستره راخلي د 10 ورځو دپاره د الله سبحانه وتعالی جوار کې ځان اچي الله ته سبحانه وتعالی ته ځان نږدې کوي د الله دربار ته راځي د الله کور ته راځي د ده مقصد بل څه دی؟ مقصد یې دا دی چې ای الله زه راځم د دې دپاره ستا قرب حاصلوم ستا دربار ته راځم ای الله دپاره د دې راځم چې زه مجرم یم او ته مې رحمان او رحیم رب یې زه ستا دربار کې ځان اچوم دلې ځان بندوم نظم د دې ځای څخه چې تا بخښلی دی. نو الله پاک جل جلاله به نه بخښي. هغه حدیث مې بل ورځ نه درته نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي حدیث قدسي دی چې الله وایي یو لویشت تا نږدې سه یو ګز نه نږدې کېږي. نو چې ته د کور څخه راسې د الله په کور کې بستره کښېږدې او ځان بند کړې نو الله به تا نه بخښي؟ امکان نه لري چې نه دې وبخښي. لهذا په روژه کې اعتکاف دا ډېر زیات فضیلت لري. یو څو فضیلت یې دا دي. یو فضیلت یې دا دی چې د شیطان څخه انسان محفوظه کېږي د شیطان د شر څخه د هغه د خطایستو څخه انسان په دې مسجد کې او په دې اعتکاف کې د هغه شیطان څخه دی محفوظه کېږي. او دوم دا چې معتکف چې کله اعتکاف لپاره مسجد ته رالی دغه معتکف د الله په حفاظت کې دی او د الله په ضمانت کې دی. سبحان الله. الله د ده حفاظت کوي. دریم فایده یې دا ده چې دغه معتکف چې کله مسجد ته رالی د فرشتو په صحبت کې سو د هغه په ملګرتیا کې سو د هغه په همنشیني کې سو څومره فضیلت دی. او څلورم دا چې معتکف چې کله الله ته ځان نږدې کړي په دغه عمل باندې چې دی مسجد ته رالی الله سبحانه وتعالی د ده سره مینه کوي زیاته مینه او محبت د ده سره کوي. قیامت په ورځ به الله سبحانه وتعالی اعلان وکړي زما همسایه راجلا کړي. فرشتې به وایي یا الله ستا د همسایتوب وړ کسان کوم کسان دي؟ الله سبحانه وتعالی وایي زما د همسایتوب وړ کسان هغه دي چې مساجد یې آباد کړي. علما لیکي چې د مساجد په آبادونکي انسانانو کې معتکفین هم داخل دي. گویا دا هم د الله په جوار په همسایتوب کې راځي. او آخر فضیلت دا دی چې په دې مسجد کې انسان په خلوت کې سي دی خپل رب سره مخامخ سي بیا دی ورته ژاړي دی زارۍ ورته کوي دی الله سبحانه وتعالی ته خپل ځان مجرم ثابتي چې ای الله مجرم یم خطاکار یم ګناهګار یم ستا نافرماني مې کړې ده ستا د رسول نافرماني مې کړې ده د سنت خلاف اقدام